بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن زموږ او ستاسو موضوع دی په مایکروسافټ ورډ کې فوټنوټ اینډ نوټ. ګورئ فوټنوټ او اینډ نوټ به تاسو اکثره کتابونو کې کتلي وي. فرض مثال ګورئ که چېرې زه راشم دغلته ما یو رینډم ټیکسټ واخیستی، یو 1500 پیراګراف، یو پوره کتاب دی. په دې کې دننه ما سره فرض مثال دغه صفحه کې یو ورډ دی، زه غواړم د دې په اړه یو څه نور معلومات ولیکم د دې کتاب په لاندنۍ برخه کې. نو دې لپاره موږ استفاده کوو د فوټنوټ څخه. دغلته تاسو په انسرټ فوټنوټ باندې کلیک واخلئ، دغلته چې څه لیکنه اوس غواړئ دا به ترسره کوئ. دغلته یې ولیکه چې دغه موضوع په اړه دغلته اکثره دیني کتابونه به تاسو کتلي وي، هغوی کې دا فوټنوټ چې دی ډېر راغلی اوسي، لیکي دغه حدیث د دغه ځای څخه راغلی او دغه خبره موږ د دغه ځای څخه راخیستی وو. نو هلته بیا دا فوټنوټ چې کوم دی موږ سره ډېر زیات استعمالیږي. فرض مثال دغلته اوس د دې هغه په اړه ما یو څه ولیکه، دلته بل ورډ دی ما سره د دې په اړه اوس یو څه لیکم. فرض مثال ریډینګ ورډ په اړه انسرټ فوټنوټ باندې کلیک واخلئ، د دې په اړه فوټنوټ انسرټ کړئ. یا زه راځم هیډینګز په اړه یو فوټنوټ اخلم، دغلته انسرټ فوټنوټ باندې کلیک واخلئ، دې ځای کې موږ فوټنوټ واخیستلو. یا هم که چېرې تاسو غواړئ په بلې صفحې کې یو فوټنوټ واخلئ، نو کولی شئ صرف ورډ سلیکټ کړئ، دې ځای کې راشئ انسرټ فوټنوټ، په هره صفحه کې جدا جدا کولی شئ فوټنوټ چې کوم دی اضافه کړئ. او دلته موږ سره مختلفه فوټنوټس دي چې کولی شئ تاسو ترې نه استفاده وکړئ. یا بل موږ سره اینډ نوټس وي، یو فوټنوټ دی بل اینډ نوټ دی. فوټنوټ چې دی د هرې صفحې په اخره کې به موږ سره فوټنوټ راځي، خو کوم چې اینډ نوټ دی موږ سره د دې نه بیا مطلب دا دی چې د دې صفحې په اخره کې نه بلکې د کتاب په اخره کې به د دې موضوع په اړه تاسو خلاصه لیکئ. فرض مثال دغه ویډیو دی، زه غواړم دې په اړه یو څه معلومات ولیکم، نو تاسو کولی شئ دغلته انسرټ ان نوټ باندې کلیک واخلئ، دا به تاسو د کتاب اخره ته وړي. کتاب اخره کې کولی شئ اوس د دې په اړه معلومات ورته ولیکم. یا هم زه پورته راځم یو بل هغه دی موضوع دی، د هغې په اړه یو فوټنوټ ان نوټ اخلم، ان نوټ معلومات په اړه ولیکئ. نو انسرټ او فوټنوټ ترمنځ فرق همدغه دی چې فوټنوټ چې کوم دی موږ سره د هرې صفحې په اینډ کې موږ کولی شو واخلو، او اینډ نوټ چې دی د کتاب په اخره کې به موږ سره راځي. بل دغلته یو موضوع دی موږ سره د نیکسټ فوټنوټ او نیکسټ پریویس فوټنوټ، نیکسټ اینډ نوټ، پریویس اینډ نوټ. لومړنی دی موږ سره نیکسټ فوټنوټ. نیکسټ فوټنوټ نه مطلب دا دی چې دې نه مخکې چې کوم فوټنوټ ما اخیستی هغې ته باید ما ویوړل شي. ګورئ دغلته موږ فوټنوټ اخیستی، نو ډایرکټلی دغلته راوړلو، او دلته موږ ته ښیي هم چې فوټنوټ د څه شي په اړه دی. که چېرې زه بیا په نیکسټ فوټنوټ باندې کلیک اخلم، بل فوټنوټ ما دغلته اخیستی دویم. نو تاسو کولی شئ یو فوټنوټ نه بل فوټنوټ ته هم د دغې بټنې په واسطه لاړ شئ. یا هم تاسو دې ځای نه کولی شئ چې ورته ووایئ چې موږ چې کوم دی نیکسټ اینډ نوټ ته ویسه، یعنې د پریویس فوټنوټ ته ساري، دې نه مخکې چې کوم فوټنوټ موږ اخیستی و هلته موږ ویسه. نو پریویس فوټنوټ باندې کلیک واخلئ، تاسو به پریویس فوټنوټ ته ویسي. یا هم که چېرې دلته اینډ نوټ ته تلل غواړئ، نیکسټ اینډ نوټ باندې کلیک واخلئ، اینډ نوټ تاسو دغلته اخیستی، نیکسټ اینډ نوټ باندې کلیک واخلئ، بل اینډ نوټ چې کوم ځای کې تاسو ته اخیستی وي هلته به وړي. یا هم پریویس اینډ نوټ باندې که چېرې کلیک واخلئ، مخکینی چې کوم اینډ نوټ تاسو اخیستی هلته به راځئ. بل دغلته آپشن دی موږ سره شو نوټس. شو نوټس نه مطلب دا دی چې که چېرې موږ غواړو اوس ماته د نوټونو ایریا معلوم نه دی چې دا فوټنوټ موږ اخیستی یا اینډ نوټ د دې ایریا چېرته دی، دا چېرته موقعیت لري یا چېرته موجود دی. نو که چېرې هلته تاسو تلل غواړئ فوټنوټ ته، دغلته ویو فوټنوټ ایریا باندې کلیک واخلئ، اوکې باندې کلیک واخلئ، تاسو به فوټنوټ ایریا ته وړئ. یا هم که چېرې اینډ نوټ ایریا ته تلل غواړئ، دغلته شو نوټس باندې کلیک واخلئ، ویو اینډ نوټ ایریا، اوکې باندې کلیک واخلئ، دغلته اینډ نوټ دی موږ سره. نو په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ یو هغه چې کوم دی دې ځای کې نوټ چې کوم دی دې ځای کې جوړ کړئ، بیرته ډیلیټ هم کولی شئ او نور څه چینجز هم پکې راوستی شئ. یا اکثره خلک وایي موږ یو فوټنوټ یا اینډ نوټ جوړ کړی دی، خو خبره داسې دی اوس ګورئ دا فوټنوټ اینډ نوټ چې کوم دی موږ سره په کوم لیکنه کې راغلي، رومن لیټرز کې راغلي، رومي تورو کې. زه غواړم دلته د اے بي سی راشي یا 1 2 3 راشي، نو دې کار ترسره کولو لپاره به تاسو په دغه آیکن باندې کلیک اخلئ، د دې په ځای د باید څه راشي، اے بي سی دې راشي، اپلای باندې کلیک واخله، اے بي سی. یا هم کوم فوټنوټ چې ما اخیستی و
د دې نمبر دې باید رانشي یو دوه درې دې پکې رانشي رومي عدد دې راشي دغلته راشي رومي عدد ورته انتخاب کړئ انسرټ باندې کلیک واخلئ نو دغلته به د هغه په ځای به رومي عدد تاسو راشي بل سرچ کې تاسو کولی شئ یو څه ریسرچ تر سره کې مایکروسافټ آفیس ډاټ کام کې یا بینک کې خو دا کارونه نن سبا په درد نه خوري ځکه تاسو دا ټول کارونه دغلته په هغه کې چټ جی پی ټي کې هم کولی شئ دغلته ویب سایټ کې براوزر کې سرچ کړئ چې څه موضوع ستاسو په کار وي کولی شئ دې ځای کې پیدا کړئ بل دلته یو موضوع دی موږ سره انسرټ سایټیشن ګورئ مخکې هم دلته مونږ په انسرټ کې و احیانا دلته مونږ یو موضوع ویلی و چې څنګه کولی شو مونږ د یو کتاب په اړه ډاکومنټ پراپرټي راواخلو نو دلته موږ سره سایټیشنز هم همداسې یو موضوع دی فرض مثال دغه یو کتاب ما لیکلی دی د دې په اړه زه غواړم یو څه معلومات یو بایبلوګرافي د دې جوړ کړم نو دې کار تر سره کولو لپاره تاسو کولی شئ دغلته په هغه کې چې کوم دی تاسو ځان لپاره یو هغه چې کوم دی جوړ کړئ فرض مثال زه دغلته راځم غواړم چې یو بایبلوګرافي راوړم دې کتاب لومړی خو به تاسو څه شی کوئ سوري سایټیشن به ورته جوړوئ دغلته په اډ نیو سورسز باندې کلیک واخلئ دلته به د خپل کتاب سایټ هغه جوړوئ زه راځم شو آل بایبلوګرافي فیلډز آثر نوم به دلته لیکئ فرض مثال آثر نوم موږ سره دی فدا محمد ټایټل د کتاب څه دی موږ سره ډي ایل کال یې څو دی 2025 سټي جلال آباد پراونس اور سټیټ دی نه به تیر شو کنټري به افغانستان ورته ولګو همداسې پبلیشر یې څوک دی پبلیشر یې ځوان ایجوکیشنل سنټر دی ایډیټر یې څوک دی حارث دی همداسې والیم څوم والیم دی دا دریم والیم دی نمبر آف والیمز ټول 10 والیمه دی دا کتاب همداسې نور سیټینګز هم دی چې اډ کولی شئ ورسره ټرانسلیټر یې څوک دی مسعود دی شارټ ټایټل یې څه شی دی ډي ایل دی سټینډرډ نمبرز ټول 200 پیجز دي پیجز نمبر یې دغلته ورته انټر کړئ 200 ایډیشن یې زه دلته ورته لیکم چې 3rd ایډیشن دی کمنټ که چیرې څه لیکل غواړئ دغلته ورته ولیکئ ایئر ایکسسډ دا که چیرې ورته لیکل غواړئ زه ورته لیکم 2026 کې به وشي URL www.zwan.com دا ورته ولیکئ اوکې باندې کلیک واخلئ اوس که چیرې د دې بایبلوګرافي پوره موارد راوستل غواړئ دلته نو کولی شئ دغلته په بایبلوګرافي باندې کلیک واخلئ انسرټ بایبلوګرافي باندې کلیک واخلئ کتاب چا لیکلی فدا محمد لیکلی ډي ایل هغه دی حارث هغه کړی دی او مسعود ټرانسلیټر دی جلال آباد ښار کې لیکل شوی ځوان لیکلی 3rd ایډیشن دی 2025 کې والیم 3rd دی او پیجز 200 دی تاسو کولی شئ دې لپاره نور مختلفه سټایلونه دغه ځای کې انتخاب کړئ دغه یو سټایل ورته انتخاب کړه یا بل دغه یو سټایل دی مختلفه سټایلونه هم دې لپاره جوړ شوي دي دغه هم یو سټایل دی نو تاسو که چیرې غواړئ د خپل یو کتاب دی د هغې په اړه معلومات یو څه موارد لیکئ نو کولی شئ دلته بایبلوګرافي نه استفاده وکړئ بل دلته یو موضوع دی موږ سره مینیج سورسز ګوره دې نه مخکې هم ما دلته یو څو بایبلوګرافیانې جوړې کړي که چیرې زه غواړم هغه بایبلوګرافیانې دلته خپل هغه کې انسرټ کړمه نو دا کار هم کوی شم دې ځای کې فرض مثال زه دغه یو احمد په نوم چې کوم آثر لیکلی زه غواړم نو هغه دلته راوړم نو یا یو بل هغه جوړو دلته راځم په ریفرنسز کې بایبلوګرافي ته نو ګورئ بایبلوګرافیانې تیار موږ سره دلته خو سیف دي زه مینیج سورسز ته راځم دغه چې کوم احمد کتاب لیکلی او دا کاپي کوم دې لیست ته یې راوړم لیست ته راوستلو نه وروسته کینسل باندې کلیک اخلم اوس بایبلوګرافي انسرټ کړم احمد لیکلی د ډي آی ټي په نوم فل فارم ډپلوما انفارمیشن ټیکنالوژي دی سراج ایډیټر دی جلال آباد کې لیکل شوی ځوان په نوم او بل 2025 کال کې لیکل شوی نو دغه طریقې سره تاسو کولی شئ یو سایټیشن یا یو بایبلوګرافي چې کوم دی جوړ کړئ او دغه ځینې مختلفه سټایلونه هم ورته انتخاب وی شئ چې هر سټایل ستاسو خوښوي دلته یې راشئ ورته انتخاب کړئ بل یو موضوع دی دلته موږ سره د انسرټ کیپشن کیپشن خو اصل کې ګورئ که چیرې موږ غواړو فرض مثال ما دلته یو عکس انسرټ کړ زه غواړم دې لاندې یو څه موضوعات یو څه موارد ولیکم نو دې لپاره موږ اکثره وخت کیپشن نه استفاده کوو فرض مثال زه راغلم دغه یو عکس ما دلته راوړم زه اوس غواړم دې عکس په اړه یو څه معلومات ولیکم نو دې کار لپاره به تاسو راځئ دلته ورته څه اخلئ یو کیپشن به ورته دې ځای نه اخلئ ریفرنسز ته راشئ دغلته انسرټ کیپشن باندې کلیک واخله
فیگر 1 دی دا موږ سره اوکې سوري دا لومړی سلیکټ کړئ انسرټ کیپشن فیگر 1 دی هم ګورئ اوس د دې لاندې چې څه لیکنه غواړئ دغلته ورته ولیکئ رینډم ټیکسټ موږ ته ولیکل شي یو پیراګراف یا هم یو بل عکس راوړم د دې لاندې هم یو څه لیکنه دا په اسانۍ سره تاسو کولی شئ یو ټیکسټ باکس هم واخلئ خو که چیرې دلته یې کوئ نو دلته هم کولی شئ فرض مثال ما دغه دویم عکس واخیسته زه راځم دلته ریفرنسز ته انسرټ کیپشن دا موږ سره فګر دغه څه شو دلته راځو ورته ټیکسټ که چیرې لیکن غواړئ خو د دې استعمال دومره زیات هم موږ سره نه دی د دې استعمال زیات چې کوم دی موږ سره داسې کېږي که چیرې موږ یو عکس راواخلو فرض مثال زه راغلم دلته یو عکس ما انسرټ کړه دغه یو عکس د دې په اړه که چیرې زه څه لیکنه غواړم نو هغه کار زه ډېر په اسانۍ سره کولی شم دغلته دا عکس راوړئ انسرټ کې راشئ موږ ټیکسټ باکس یې ویلی و که نه ټیکسټ باکس ته راشئ ډرا ټیکسټ باکس دغلته لاندې یو ټیکسټ باکس ورته ډرا کړئ ډرا کول نه وروسته څه لیکنه غواړئ ورته ولیکئ یو پیراګراف لیکنه موږ ته راکړه راشه سایز یې هم کمولی شئ دلته نور ډیزاینونه هم ورکولی شئ شیپ فل د خپلې خوښې مطابق نو دلته موږ سره په اسانۍ همدغه کار کیږي هغه اکثره وخت که استعمالیږي هم د ټیبلو سره لږ څه ناڅه استعمال لري ګورئ فرض مثال زه راغلم دلته یو ټیبل ما ډرا کړه دومره او اوس زه راځم دې لپاره ریفرنسز کې چې کوم دی یو کیپشن اخلم اوکې باندې کلیک اخلم دا موږ سره فیګر 1 شو زه راځم بیا انسرټ کې دلته یو هغه اخلم ټیبل اخلم دومره دلته راځم په ریفرنسز کې دا چې دی یو کیپشن ورته اخلم دې ته فیګر 2 شو همداسې زه لاندې راځم یو بل ټیبل اخلم دا به موږ سره فیګر 3 شي دغلته ریفرنسز ته راځو انسرټ کیپشن فیګر 3 شو دا موږ سره یو دانه بل به هم واخلو دغلته ټیبل او دلته راځو په ریفرنسز کې ورته هغه لیکو چې انسرټ کیپشن فیګر 4 شو نو دا خو اوس موږ سره جوړ شو که چیرې موږ غواړو د هر یو لپاره فرض مثال زه غواړم چې دلته زه راغلم فیګر 1 نه لاندې یو څه موارد ما ولیک رینډم ټیکسټ ما ولیک سل پیراګراف دلته او زه راځم فیګر 2 لاندې هم یو څه موارد لیکم دلته یو رینډم ټیکسټ ما واخیسته سل پیراګرافه همداسې زه لاندې راځم د دې بل فیګر 3 لاندې هم یو څه لیکنه کوم رینډم ټیکسټ یو سل پیراګرافه او فیګر 4 لاندې هم دلته یو څه لیکنه کوم رینډم ټیکسټ سل پیراګرافه اوس زه غواړم د دې یو لیست جوړ کړم چې زه په هر یو باندې کلیک اخلم زه باید ډایرکټ هماغه فیګر ته لاړ شم نو انسرټ ټیبل اف فیګرز باندې کلیک واخلئ دلته اوکې باندې کلیک واخلئ فیګر تاسو سره جوړ شو په فیګر 1 باندې کلیک واخله ډایرکټ د هماغه ټیبل ته وړي دلته په هغه باندې کلیک واخله فیګر 2 باندې ډایرکټ د هماغه ټیبل ته وړي صفحې هم دلته تاسو ته ښایي چې په کومه صفحه کې دی اوس اکثره وخت داسې کېږي چې موږ سره فیګر 4 اوس په دغه صفحه کې دی زه دا فیګر 4 چې دی دې صفحې نه بلې صفحې ته وړم یا هم چې کوم فیګر 2 دی موږ سره دا چې دی بلې صفحې ته وړم دې نه فیګر 1 چې کوم دی دې نه سره راځم دا چې دی دې صفحې نه به لاندې لیکم د دې هغه چې کوم دی د دې ټولو صفحې ما چینج کړلې اوس که چیرې زه غواړم دا چینجز دی باید دلته هم موږ سره راشي په دې هغه کې دلته خو تر اوسه پورې چینج شوی نه دی نو تاسو به راځئ دلته دا به ټول سلیکټ کوئ سلیکټ کول نه وروسته به دغلته راځئ لومړی به دلته اپډیټ کوئ دلته به کلیک ور باندې واخلئ سلیکټ به یې کوئ اپډیټ ټیبل باندې به کلیک اخلئ اپډیټ انټایر ټیبل اوس ګورئ صفحې موږ سره چینج شوې فیګر 1 په 15مه صفحه کې دی دا بل په 11مه دا 18مه او دا 28مه صفحه کې دی بل کراس ریفرنس موضوع خو موږ مخکې هم ویلی دی چې څنګه کار کوي ویلی هم دی که نه نه هم دی ویلی که ویلی هم دی کراس ریفرنس کلیک پې وکړه تا باندې پرون هم یو شکایت وشو ما خو انجینر صاحب ته هم ویلی چې درس صحیح نه وایي پخوانی درسونه زه ورته ښیم هغه هم نه پوهېږي چې مونږ ویلی دی که نه هم دی ویلی ښه نو کراس ریفرنس دلته موږ سره په انسرټ کې یو موضوع وه سوري په لیاوټ کې موږ سره وکړه کوم ځای کې و انسرټ کې و موږ سره لینک او کراس ریفرنس د دې ترمنځ فرق پوښتنه ما تا نه کړې وه ښه چې ویلی هم دی څنګه استعمالیږي
ویډیو کې ګورې نو همیشه به دا ویډیوګانې تاسو سره وي بیا ویډیو کې ښه ګورې که چېرې زه راځم فرض مثال دلته ما یو کتاب غوندې هغه ولیکه افغانستان او زه راځم دې په اړه یو څه لینکونه جوړول غواړم او زه راځم دې لپاره یو څه سایز هم دې ځای کې انتخابوم یو څه سایز به یې کم کړو دې ځای کې یو ریندم ټکسټ ما واخیستل پیراګرافه لینک جوړول لپاره استعمالېده خو د دې فرق چې دی موږ سره یو لینک دی یو کراس ریفرنس دی کراس ریفرنس په واسطه موږ کولی شو یوازې په ورډ کې دننه لینکونه جوړ کړو او د کوم چې لینک و موږ سره کولی شو باندني فایلونو سره هم موږ لینکونه جوړ کړو نو اوس که چېرې زه راځم دلته یو بل هغه هم جوړوم جلال آباد او زه دا هم بولډ کوم دې ځای نه د دې په اړه اوس یو څه معلومات لیکو اوس که چېرې زه یو لینک جوړول غواړم چې زه په دې هر یو باندې کلیک اخلم هماغلته دې ما ویسي نو لومړی کار به تاسو داسې کوئ چې دا هر یو به بک مارک کوئ دغلته انزرټ کې به بک مارک کوئ دا JAL باندې ما بک مارک ایډ باندې کلیک اخلم دا موږ سره بک مارک شو یا هم افغانستان چې کوم هغه دا هم زه بک مارک کوم دغلته ایډ باندې کلیک واخلئ نو دا به هم تاسو سره ایډ شي اوس که چېرې تاسو دې سره لینکونه جوړول غواړئ نو دغلته لاندې راشئ په کراس ریفرنس باندې کلیک واخلئ هر یو چې ایډ کول غواړئ دې ځای کې بک مارک سره راشئ انزرټ باندې کلیک واخلئ اوس چې کله په دې باندې کلیک اخلئ ډایرکټ د ما ټایټل ته وړي نو په دغه طریقې سره موږ کولی شو ریفرنسز کې دننه د کراس ریفرنس او دغه موضوعات څخه استفاده وکړو فوټ نوټ ان نوټ او د نور موضوعات څخه استفاده وکړو بس به وینې لپاره صحیح ده او تاسو به دا مخکینی